دا تر ګونتانامو وروسته د امریکایي ځواکونو تر ټولو ستر زندان و. په دې زندان کې پوره شل کاله د طالب بندیانو سربیره داعش، القاعده او د نورو وسلوالو ډلو بندیان ساتل کېدل. اوس دغه پوځي اډه او زندان د هغوی په کنټرول کې دی چې په دې تورو او تیاره خونو کې د بند سختې شپې رڼې کړې دي. دغه جنګیالي اوس پر هماغو تیارو خونو ګرځي او د امریکایي ځواکونو له لورې د ورتل شویو شکنجو کیسه کوي. په هغه ځای کې هوا بیا پر یخه کړله، ډېره بیا هوا یخه کړل، داسې سزا یې ورکوله، وهلې معنه دلدلي او زما خپله اعصاب اوس ګرسره کار پرېښی دي، چې مقصد په دغه دوه نیم کاله کې اعصاب دغه رئیس دواوې دي، په عذاب یم. باګرام اډا د کابل له نیول کېدو څو ورځې وړاندې د طالبانو لاسته وغورځېده. هغه زندانیان چې د امریکایي ځواکونو د وتلو پر مهال له بندخونې په وتلو نه و بریالي شوي، د طالبانو له لورې خوشي شول. دوی وایي مخکې هم قربانۍ ته چمتو وو او راتلونکي کې هم چمتو دي. موږ الحمدلله ټول طالبان دغه ته اماده دي، بس په یو موټر باروتو کې داسې زړه وژله ورځي، د زړه کې هم شی نه وتېري، خاص د الله په خاطر باندې، دنیا په خاطر باندې دا کار څوک نه شي کولای. کنه ټول له امریکایانو سره ډېرې روپۍ دي، کوچنی طالب ته نه شي وکړلی مخکې، نو ټول چې هر چای د طالبانو مخته کې د الله د دین په خاطر مخته کې، الله پاکې مدد او کومک کوي. کنه یو موټر بم باروت ته امریکایان زر متر هم نه شي ونږدې کېده، طالبان پکې نه شي. د معلوماتو له مخې په دغه ستر زندان کې د امریکایي ځواکونو لخوا تیرو شلو کلونو کې زرګونه کسان ساتل شوي چې تیر حکومت د سپارلو پر مهال پکې څه باندې 4000 طالب او داعش جنګیالي موجود وو. په دغه زندان کې د امریکایي ځواکونو له لورې د ربړونې تصویر اوس هم د ځینو له ذهنه نه دی وتلی او د شل کلنې جګړې او بدمرغۍ تور پر امریکا پورې کوي. امریکا او د افغانستان تیر حکومت زموږ هیواد ویجاړول، هغوی زما ورور وواژه او زموږ دیني احکام یې تر پښو لاندې کول. موږ د غچ اخیستو بشپړ نیت درلوده. امریکایي ځواکونو د هوایي ډګر په څیر د باګرام اډې او زندان ډیر تجهیزات د وتلو پر مهال ویجاړ کړي او له کار اخیستلو یې ویستلي دي. اوس هلته موجود طالب چارواکي ژمنه کوي چې د باګرام اډې د بیا رغونې او ترمیم چارې به ژر بیرته پیل شي او ښه ساتنه به ترې وکړي.